بسم الله الرحمن الرحيم. ده الديهايدونو بولي ميرايزيشن. کله چې فارمالډیهائیډ اوبلن محلول چې جنرالی من سلیخ فیصد محلول ته من فارمالین یو هغه من وچ کو هغه نه اوبه ټولې والیزو هغه وچ شي نو من سره فارمالډیهائیډ چې دی دا بدلیږي په پارا فارمل الدیهائیډ باندې او دا موږ سره یو پالیمر جوړوي تقریبا چې په دې کې د هغې سټرکچر تقریبا داسې دی چې په هغې کې 500 فارمالډیهائیډ یا فارمالین یا فارمالډیهائیډ واحدونه ایچ او CH2 C او دلتم H دلتم H دلتا O دا هم داسې تکراري ان پورې او دلته سي اچ دوه او اچ یو سره بل سره کې سي اچ دوه وایي چې یو منځ کې دغه فارمالډیهائیډ سي اچ او چې دی دا موږ سره بار بار تکرار شوي او ان قیمت دی کې شپږو نه واخله تر 500 پورې نو دا یو پالیمر شو موږ سره او دا زنځیري پالیمر دی چین پالیمر دی او واز زنځیر دی چین پالیمر دی دا فارمالډیهائیډ چې کرستلي جامد دی او د ایم پی این دغه مرکب ایم پی ده تقریبا یو سلو تریش ده که من تودوخه دی لور کو نو فارمالډیهائیډ موږ سره بیرته په لاس راځي نو موږ فارمالډیهائیډ په دې شکل کې په دې پولیمر شکل کې موږ کولی شو دا کرستل د نه جوړ کړو او که فارمالډیهائیډ موږ غلیظ ایچ ټو سپور سره یو ځای کړو نو پولی اکزی میتایلین موږ ته راکوي پولی اکزی میتایلین چې دا موږ ته راکوي نو هلته بیا داسې کیږي چې سی ایچ دوه او این ټو ایچ ټو راکوي او دلته ان قیمت تقریبا سلنه زیاتی او پولی اکسی میتایلین سی دا اوبو کې غیر منحل دی سپین جامد دی او موږ کولی شو چې تودوخه ورکړو بیرته فارمالین یا فارمالډیهائیډ چې دی نه په لاس راوړو دا ټول زنځیري مثلا سی ایچ او دلته اکسیجن به موږ سره دلته څه دی اکسیجن دی او دلته به بیا سی ایچ ایچ او نو دا داسې دلته موږ زنځیري یا خطي پولیمر یو موږ سټریټ چین پولیمر دی نامو سره
سبسٹریٹ چین یا زری پولیمر دی تل کی ہی او کڑائیس پولیمرم دا کتیش کی دیش دا مون سارا دا زنزری دی او کې دې چې موږ سره خاطی پولیمر مو جوړ کو کومنګ پارمنلی هډ دا وخ ورکو چې هغه یخ شي په تودوخه درجه کې ساخته پاره نو دې کې پولیمرایزیشن صورت نسی او موږ سره جامد جوړیږي سپین جامد چې هغه ته موږ میتا فارمنلی هډ یو یا ٹرائی یا گزین دیتے ہو نو دایو فارمالیٹی ہائیڈ دے ڈبل فارمالیٹی ہائیڈ دے ڈبل فارمالیٹی ہائیڈ دے نو گدا دو گنی اڑی کا دلتا منگوا چاو دا دلته انتقال شي او دا د غونې اړیکه دلته انتقال شي موږ سره برا شي سی ایچ دوا او اکسیجن بیا برا شي سی ایچ دوا سی ایچ دوا او بیا براشی اکسیجن او دیتا من میٹا پارمنلی ہیڈیو میٹا پارمنلی ہیڈ من دا تقریبا دری مالی کلو منگا برخوا آگستا او دیتا ایم پی یوش پیتا نا دوش پیدو ترمیز دا دا الدیهایدونو پولیمیر دا الدیهایدونو خواص نلری زکا پاگوی که خواه الدیهاید گروپ خوشتون نلری او دا دوی پولیمیرونو اشی دو درجه چی دا دا اڑوان الدیهایدونو سخت شیم سرا لوڑوی نکا منگ جنرال واخلو نو سی ایچ دو گونی اڑی که او دلتا آر او سی ایچ آر دو گونی اڑی کا اور بی سی ایچ آر او دا دلتا شپ شی دا دلتا شپ شی او دا دلتا تیزابی محیط کی سی ایچ اکسیجن اکسیجن سی ایچ سی ایچ بدلتا الکائن گروپوں نے دا زنزری کڑائیس پولیمیر منگ سارا چھوڑی گی پیلی ہیڈن کی